دیر سکاوټس کمانډنټ د دیر په قلال ډیرې سیمه کې د مدرسې حیات المسلمین دوره کړې. په دې دوره کې د مدرسې له استادانو او طالب علمانو سره د مدرسې بې نصابي سرګرمیانو او د ټولنې په پرمختګ کې د ښوونکو او زده کوونکو په رول خبرې اترې شوې. د جنوبي وزیرستان په لوی رشین ورسک سیمه کې ځایي کمانډنګ افیسر علم د ټول دپاره کمپاین په لړ کې د جنکو د غیر فعال سکولونو دوره کړې او د سیمې له خلکو سره یې د تعلیم په اهمیت او ګټورتیا او د جنکو د تعلیم د ودې په اړه خبرې اترې شوې. د شمالي وزیرستان د غلام خان تحصیل په بنګیدار سیمه کې وینګ کمانډر او سیمه ییز مشران ترمنځ جرګه شوې. جرګه کې د سولې او ثبات د ټینګښت لپاره د سیمه ییزو خلکو هلې ځلې ستایلې شوې دي. د جنوبي وزیرستان په ګړیوم سیمه کې د وینګ کمانډر د سیمې له خلکو سره په لیدنه کې هماهنګۍ ته د ودې ورکولو او د سیمې د پرمختګ او سوکالۍ لپاره یې د امن او امان په برقرار ساتلو زور ورکړی. د مومند ضلع بایزي سیمه او د لوی اردیل په ګولي باغ سیمه کې د اف سي نارت لخوا جوړ شوي فري میډیکل کیمپ کې په سلګونو مریضانو ته د علاج سهولتونه ورکړل شوي.